Bismillahirrahmanirrahim. Welcome back to Meer Academy. Exercise 1.1 question number 4 बमूंगा को question number 4 की मुंग दासे वही ची find all the solution to the following equations. मुंग देलान दी सी equations राकड़ी दी मुंग तो ची दी equations तासो solution तुमरा solution ची दी possible आगा solution तासो find out कई number दे जमू सरा t square minus 8t 7 is equal to 0. ठीक शो اوس د دې equation نه به مونږه solution څنګه find out کو نو د دې د solution لپاره مونږه یا به quadratic formula استعمالو یا by completing square method یا به مونږه د دې factorization کو simple پاغه باندې مونږه د solution نو باسو by factorization method t square دا به زموږ سره راشي t square minus 7t minus t plus 7 is equal to 0 بشي t square minus 7t minus t plus 7 is equal to 0 minus 7t او t چې جمع کوم minus t د دې نه راځي minus 8t ټیک شو وس د دې به موږ څه شو خلوفیرز به جوړ کو نو t ته د دوانو نه کامن واخله سبا راشي t into t minus 7 بشي minus 1 د دې نه کامن واخله دا براشي زموږ سره t minus 7 براشي is equal to 0 بشي وس t minus 7 کامن د دې نه یو واخله او دا بل چې کم پاتې شو دا وسره بل اضافي واخله نو t minus 1 is equal to 0 بشي وس خو به یا دا t minus 7 د 0 برابر یا با دا t minus 1 د 0 برابر دینه چې موږ د ټي ویلیو کیلکولیټ کو نو t is equal to دا براشي زموږ سره 7 او t is equal to څه براشي 1 براشي نو د دې سولوشن سیټ په زموږ سره سره راشي د دې آل سولوشن چې کوم دی هغه زموږ سره رااله 7 و 1 زموږ سره د دې ایکسپریشن لپاره سوري د دې ایکویشن لپاره زموږ سره دا سره رااله د سولوشن رااله دویم نمبر پارت 72 plus 6x is equal to x square ٹھیک شو دا به څنګه فیکټرایز کو یا سمپل د دې آل سولوشنز به موږ څنګه فایند اوټ کو فرست اف آل موږ به داسې چلو کو چې دا به سټانډرډ د دې نه به موږ سټانډرډ فارم اف کوادریټیک ایکویشن جوړ کو د کوادریټیک ایکویشن چې کوم زموږ سره سټانډرډ فارم دی هغه څه دی از موږ سره جنرال فارم داسې دی چې ax square plus bx plus c is equal to 0 دا زموږ سره جنرال فارم دی د کوادریټیک ایکویشن صحیح ده نو موږ بر دینه دا فارم جوړ کو دا فارم به څنګه جوړو دا براشي زموږ سره x سکوير به په خپل ځای ولیکم دا ټرم چې پسې اخو واړو نو -6x بشي دا یو ټرم به پسې هم ځواړو نو دا براشي زموږ سره -72 is equal to 0 بشي ٹھیک شو نو دا زموږ سره سټانډرډ فارم اف کوادریټیک ایکویشن جوړ شو دا چې دوه ټرمز ملټیپلای کو چې دا غي د ضرب نه د سایډونو د دې ټرمز دا ضرب راځي لکه -72x سکوير ته راځي او چې جمع کوي زموږ سره سره راځي -6x به راشي نو 12 چک 72 دا براشي زموږ سره x سکوير بشي -12x بشي او پلس 6x بشي -72 is equal to 0 بشي د دې نه بزسا واخلم x تی کامن واخلم چې x تی کامن واخلم دا بشي x -12 plus 6 پر دینه د کامن واخلم x -12 is equal to 0 بشي مزید چې دا ز سال کومه دا به داسې راشي چې x -12 د دې دوانو نه بدایو یو واخلم او په دې بل پیر کې به سره ځول کوم x + 6 is equal to 0 بشي وس ناو مزید چې دا موږ سمپلیفای کو یا خو به زموږ سره دا x -12 د 0 برابر یا به دا x + 6 د 0 برابر یا خو به دا 6 د 0 برابر یا به دا 6 د 0 برابر نو دلته به زموږ سره راشي x is equal to 12 بشي د x یو سولوشن زموږ سره دا راغی او یا به x is equal to -6 بشي دا زموږ سره بل سولوشن راغی نو موږ مخکې ویلو چې څومره د کوادریټیک ایکویشن مونږ سال کو د دینه به زموږ سره دوه ویلیوز راځي سو به راځي دوه ویلیو به راځي ځکه چې زموږ سره هایست څومره ډیګري کنه
په یو ایکویشن کې د ویریبل اقومره به د دې سالوشن پاسبل وي. نو دلته زموږ سره د ویریبل هایست ډیګري څه ده هغه 2 ده، نو ځکه د سالوشن چې کوم دی زموږ سره سره رااله 2 رااله. نو په سالوشن سیټ کې چې دا زه ولیکم په سالوشن سیټ کې به راشي دا زموږ سره 12 و ماینس 6 دا زموږ سره د دې سره رااله سالوشن رااله. اوس د زموږ سره تر نمبر پارت کې زموږ سره چې r سکویر پلس 4r پلس 1 از ایکوال ټو 0 یو کوادریټک ایکویشن دی. د دې موږ ټوټل سالوشن نو باسو چې د 200 سالوشن پاسبل دي. دوی زموږ ته پوښتنه کړې ده کنه find all the solution of the following equation find all the solutions of the following equation. نو د سالوشن ګورو چې څومره د پاسبل سالوشنز دي. نو په دې کې کومه وګورو کنه په فیکټرایزیشن میتھډ باندې کړه دي ته موږ سوچ وکړو نو د سایډونو د ټرمونو د دې راځي r سکویر. نو کوادریټک فارموله زموږ سره اسانه طریقه ده په هغه باندې موږ په اسانۍ سره د دې سالوشن فایند اوټ کولای شو. نو ټرای پکو په کوادریټک فارموله باندې. نو د دې لپاره چې استعمالومه بای کوادریټک فارموله. کوادریټک فارموله زموږ سره داسې ده چې x is equal to minus b plus minus under the root of b square minus 4ac divided by 2a. دا زموږ سره راغی equation number a where وس a زموږ سره څه شی دی په دې کې a is the coefficient of r square. نو a is equal to 1 بشي په دې کې زموږ سره b به زموږ سره د coefficient of r د r coefficient څه شی دی 4 دی and c پکې زموږ سره constant دی 1. وسه راولې په دې فارموله کې پټ کړئ x is equal to minus b نو minus 4 plus minus under the root of b square نو 4 square بشي minus 4ac نو a زموږ سره دی 1 and c هم زموږ سره 1 دی divide by 2 into 1 بشي. ٹھیک شو. اوس د دې نه به موږ سالوشن څنګه راوباسو نو x is equal to minus 4 plus minus دا چې مزید موږ سمپلیفای کو دا براشي زموږ سره 16 minus 4 بشي دا divide by 2 بشي. مزید بیا دا موږ د سمپلیفای کولای شو چې minus 4 plus minus 16 نه چې زه 4 لري کوم د دې نه براشي 12 او دا بشي under the root divide by 2 بشي. x is equal to minus 4 plus minus دا 12 چې دی دا د سټس کې داسې لیکلی شم چې 4 cross 3 نو 4 cross 3 نه زموږ سره د دې 2 پکې روټ وزي دا به زموږ سره راشي داسې دا د سره کینسل اوټ شو نو 2 under the root 3 زه د 12 په ځای باندې لیکلی شم 2 under the root 3 divide by 2 بشي. اوس مزید چې دا زه سمپلیفای کوم د دې نه به زه 2 کامن واخلم یا minus 2 تی زه کامن اخلم نو دلته به زموږ سره پاتې شي 2 plus minus under the root 3 divide by 2 پاتې شي. 2 د 2 سره کینسل اوټ شو نو دلته به زموږ سره مزید داسې راشي چې x is equal to minus 2 plus minus under the root 3 به راشي. اوس دا زموږ سره په دې کې زموږ سره 2 سالوشن دي د x. یو د x سالوشن دی زموږ سره minus 2 plus under the root 3 یو سالوشن دی زموږ سره x is equal to minus 2 minus under the root 3. نو د دې لپاره به موږ سالوشن سیټ ولیکو. سالوشن سیټ په دې لپاره راشي minus 2 plus under the root 3 او یو به راشي minus 2 minus under the root 3. دا زموږ سره رااله د دې لپاره سالوشنز. کوم all possible solutions چې زموږ سره د دې اکویشن لپاره دا رااله. فور نمبر پارت ته په 4 نمبر پارت کې مونږ ته وایي چې x into x plus 10 is equal to 10 into minus 10 minus x. ٹھیک شو. اوس د اکویشن چې کوم دی مونږ به څنګه راوباسو سالوشن به مونږ څنګه راوباسو د دې اکویشن نه x into x plus 10 is equal to 10 into minus 10 minus x. نو دا به اوس مونږ څنګه سال کوو دا به داسې راشي زموږ سره د سالوشن داسې به راوباسو سمپل دا ور ملټیپلای کې دا به شي x سکویر پلس 10x بشي is equal to minus 100 بشي دا او minus 10x بشي. اوس دا مونږ د چل کوو چې سټینډرډ فارم اف کوادریټک ایکویشن ته جوړو نو دا به راشي زموږ سره
x square plus 10x بشي دی خوا چې دغه راواړو من دا بشي زموږ سره 10x او plus 100 is equal to 0 بشي. اوس دا زموږ سره سمپل یو expanded form دی د quadratic equation. سمپل که په دې کې زه وګورم د دې دوانو ټرم نه که زه واخلم x تی زه کامن واخلم نو دا به زموږ سره راشي x plus 10 بشي دا plus 10 د دې نه کامن واخلم نو دا به زموږ سره راشي x plus 10. ټیک شو که نه؟ نو زموږ سره به داسې شي دا چې x plus 10 نه به یو واخلو وینه د دې دوانو پیرز نه به یو واخلو دا بله چې کوم زموږ سره پاتې شو دا به ورسره مونږه از ا پیر ولیکو. ټیک شو از ایکول ټو 0 بشي. نو زموږ سره په دې ځای کې دا به راشي زموږ سره یا خو به دا x plus 10 د 0 برابري یا به دا بل پیر چې کوم دا په پراډکټ کې دي یا به زموږ سره دا د 0 برابري. ټیک شو که نه؟ اوس دلته به زموږ سره x is equal to minus 10 شي د x یو سالوشن دا راغی او x is equal to minus 10 دا به مراشي. اوس په دې ځای کې د دې سالوشن سیټ چې مونږ لیکو نو په سالوشن سیټ کې به دا زموږ سره راشي only minus 10. ولی ما دلته یو ویلیو ولیکله د x خو دوه ویلیو دي که نه یو minus 10 د بل هم minus 10 ده نو مونږ ته دا خبره یاد ده چې د سیټ ډیفینیشن داسې دی چې there will be no repetition of elements in a set. په سیټ کې زموږ سره د ممبرز یا د ایلیمنټس یا د انټري د دې ریپیټیشن نشي کېدی. نو دلته زموږ سره د minus 10 x هم د minus 10 ویلیو دی یوه بله هم زموږ سره minus 10 ده نو دلته ما سمپل د دې نه څه ولیکله یو مې ولیکله ځکه چې زموږ سره د دې ریپیټیشن دی نو دا زموږ سره د دې سالوشن سیټ راغی. کوېسچن نمبر 4 زموږ سره دا ساری دلته ما په ټایټل کې نه دی لیکلی دا دی کوېسچن نمبر 4 ټوټل زموږ سره دا کوېسچن نمبر 4 چې څومره پاټ شو هغه مونږه سال کړه د دې نه ځان له سکرین شاټ واخلئ. ټیک شو؟ اوس یې مونږ له راکړی دی کوېسچن نمبر 5 سټیټمنټ داسې دی چې د ایکویشن y plus 13 and y plus a has no linear term. دا مونږ له ایکویشن نه کړی دی دا زموږ سره د 0 برابر دی ایکویشن ته جوړ شو که نه. اوس وایي چې has no linear term په دې کې linear term نشته. find the value of a تاسو کې د a ویلیو راوباسئ که چېرته پکې زموږ سره linear term نه وي وینه شي ختم وي صحیح ده نو زموږ سره به د a ویلیو سره ایکویشن یې مونږ له داسې راکړی دی چې y plus 13 into y plus a is equal to 0. اوس په دې کې مونږ به راځو کنډیشن له نو کنډیشن له چې راځم اول دا ملټیپلای کوو نو د دې نه به راشي زموږ سره y سکویر پلس y a یا ay پلس 13y بشي او پلس 13a بشي is equal to 0. اوس که تاسو ګورئ زموږ سره ویریبل دلته څه شی دی ویریبل زموږ سره y دی ویریبل زموږ سره څه شی دی y دی ویریبل is equal to y دی په دې کې زموږ سره ویریبل y دی دې خبرې ته به زموږ سوچي دې ټرم په دې کې په کم ځای کې دی که دې ته زه وګورم دا زموږ سره دی y سکویر پلس د دې دوانو نه زه y کامن اخیستی شم نو چې y دې کامن واخلم دا به زموږ سره راشي a plus 13 plus 13 a is equal to 0. اوس لینیر ټرم زموږ سره په دې کې دا یو دی نه د ویریبل پاور څه شی دی د ویریبل پاور زموږ سره 1 دی نو دلته دوی دا خبره کوي چې has no linear term لینیر ټرم پکې زموږ سره به نه نو دا لینیر ټرم به کله زموږ سره وینش کیږي کله به دا زموږ سره ختمیږي نو کله چې زموږ سره when a plus 13 دا زموږ سره د 0 برابر شي نه a plus 13 که چېرته زموږ سره د 0 برابر شو نو وای له چې زه په 0 کې ضرب ورکړم څه شی به شي دا به زموږ سره 0 شي نو دا ټرم چې کوم دی دا لینیر ټرم دا به پکې زموږ سره څه شي دا به 0 شي صحیح ده که نه نو د دې نه سمپل جسټ کنډیشن مونږ ته داسې وایي چې دا لینیر ټرم چې کوم دی دا به زموږ سره پکې 0 وي نه هیز نو لینیر ټرم نو دا لینیر ټرم به زه د 0 برابر والخم دا چې مونږ 0 کړو نو دا وایي به څه شی راشي لینیر ټرم به ټوټل زموږ سره 0 شي د دوی وایي چې فایند د ویلیو اف a نو د a ویلیو مونږ د دې نه په اسانه سره راوباسو سو a is equal to minus 13 براشي دا زموږ سره د دې شی د دې سالوشن ها کوېسچن نمبر 6 کې اوس مونږ ته څه وایي چې the equation ax square plus 5x is equal to 3 has
x is equal to 1 is a solution. د دې لکه مونږ ته وایي چې دا یو equation دی زموږ سره، د دې یو solution زموږ سره دا دی، دا equation دی. ټیک شو، مونږ ته وایي چې د دې equation یو solution زموږ سره دا دی. صحیح ده. what is the other solution؟ تاسو د دې لپاره بل solution نه وباسئ ځکه quadratic equation دی. نو د quadratic equation یو solution یې مونږ له راکړی دی، نو مونږ ته وایي چې تاسو هغه بل solution نه وباسئ چې بل solution به څه راځي. نو بل solution به زه څنګه find out کوم؟ دا د x چې کوم ویل یې مونږ له راکړی ده، دا کوم یو solution چې راکړی، first of all دا solution زه په دې equation کې put کوم چې ماته ترې چا ویل یو راوځي. دلته چې کوم coefficient دی دا coefficient هم زموږ سره نامعلومه دی که نه، د دې coefficient ویل یو به ترې مونږ راوباسو. بیا چې د دې coefficient ویل یو مونږ راوباسو نو مزید بیا ځو چې بیا څه چل کېږي. ښه، نو د دن اول څه شی راوباسو، دا کوم د x سکویر چې کوم coefficient دی a د ده ویل یو find out کوو. نو زه به داسې چل وکړم چې په solution کې به مونږ داسې ولیکو چې ax سکویر پلس 5x is equal to 3 دی. دې له به زه ورکړم equation number 1. equation number 1 وله ما ورکړو نو زه به پوټ کړم په دې کې پوټو x is equal to 1. دا ویل یو پکې زه پوټ کوم چې ما تر دې coefficient ویل یو راوځي دا a، دا هم زموږ سره یو unknown term دی که نه. put x is equal to 1 in equation number 1. په equation number 1 کې دا زه پوټ کوم نو دا به زموږ سره راشي څه شی، دا به زموږ سره راشي a into 1 square plus 5 into 1 is equal to 3 بشي. ټیک شو، اوس په راشي زموږ سره دا a plus 5 is equal to 3 بشي. now a is equal to 3 minus 5. د a ویلیو به راشي زموږ سره minus 2. د a ویلیو زموږ سره سره له minus 2. لکه مطلب دا equation اوس زموږ سره داسې جوړ شوی، دا equation زموږ سره داسې جوړ شو چې minus 2x square plus 5x is equal to 3. ټیک شو که نه. اوس د ده نه زه هغه بل solution نه وباسم. نو بل solution به ترې مونږ څنګه راوباسو؟ داسې چل به زه وکړم چې دا equation چې کوم دی دا به زه factorize کړم. دا به زه څه کړم؟ factorize به کړم. now factorize equation number 2. equation number 2 زه factorize کوم ځکه چې بل solution بل څه طریقه خو نشته که نه چې زه د بل solution څنګه راوباسم. نو زما سره factorization میتھډ ده، زما سره completing square میتھډ ده، زما سره by quadratic فارمولا ده. نو د هغې په مدد سره زه دا بل solution نه ایستی شم. اوس چې د ده solution زه دا یو solution چې کوم دی دا به پکې مونږ ته څه کېږي واپس په دې کې راځي. ګوره ټرای کوو داسې به ولیکو، دا به په standard form کې ولیکو. standard form in standard form. په standard form کې دا ولیکم دا به راشي minus 2x square plus 5x minus 3 is equal to 0 وشي. اوس د سایډونو چې کوم ټرم دی موږ ملټیپلای کوو، د دې نه راځي plus 6x square ته راځي نه minus 3 او minus 2x square نو minus 6x square ساري plus 6x square. دا چې دوه ټرمز ملټیپلای کوي چې د سم نه 5x راشي او چې جمع کوي ملټیپلای کوي د هغې نه زموږ سره 6x square راشي. ګوره داسې لیکلی شم ده چې minus 2x square plus 3x plus 3x plus 2x minus 3 is equal to 0. plus 3x او plus 2x چې جمع کم څه ته راځي plus 5x ته راځي. minus plus 3x او plus 2x چې زه ملټیپلای کوم د دې نه راځي کیندونه چې x square ته راځي، د سایډونو هغه ضرب دی. د ده نه به زه کامن واخلم minus x ته کامن اخلم نو دا به راشي minus 2x minus 3 بشي. ټیک شو که نه؟ ساري 2x minus 3 بشي او د ده نه زه پلس 1 ته زه کامن اخلم نو دا به راشي زموږ سره 2x minus 3 is equal to 0 بشي. دا سوال کوي د دې دوانو نه چې کوم دی زموږ سره کامن راځي 2x minus 3 بشي into دا به راشي زموږ سره minus x plus 1 is equal to 0. یا خو به دا ټرم د 0 برابري یا به دا ټرم د 0 برابري. نو دا به زموږ سره څنګه راشي؟ دلته سال کو دا به زموږ سره راشي 2x minus 3 is equal to 0 یا به راشي زموږ سره minus x plus 1 is equal to 0.
اوس په دا راشي زموږ سره 2x is equal to 3 بشي نو د x ویلیو به راشي زموږ سره 3 ډیوایډ بای 2 به راشي نو دنه به د x ویلیو به راشي زموږ سره -1 نو دا دواړه طرف ته کینسل آوټ شو x به زموږ سره راشي 1 نو زموږ سره سالوشن رااله د دې دپاره څه شی رااله یو زموږ سره راغی 3 ډیوایډ بای 2 او بل راغی زموږ سره 1 اوس که تاسو دې سالوشن ته وګورئ که نه په دې لاست کې نو زموږ سره 1 چې کم دی هغه دوی مونږ ته ویلی دی چې x is equal to 1 دا د دې یو سالوشن دی نو مونږ ته وایي چې تاسو هغه بل راوباسئ نو زموږ دا څیز پکار و او هغه مونږ دا څه کو فایند آوټ کړو هغه بل سالوشن چې کم دی زموږ سره راغی 3 ډیوایډ بای 2 دا و زموږ سره کوېسچن نمبر 6 دې نه ځان سره سکرین شاټ واخلئ